چې څومره چې کوشش وکړ په شورا تای کمر دی خدا ټول غوندې زه تحریک ملګری عام خاص تای آیو چې کته هی کوم نو بس پر چې ګرځ تای ظلم خلاف غلی ماکسن تای چې پوس تای مخ مخ ته درناک شنو وا ته یو ورته په ستړیا وی خو نه بیا غاځو دا چې باندې ورته به دیو ځو دا ته ورته همات وکړ تای ځاغ څوک نشي درته کولای به کور ډاران خلق هدای کچھ خالی ویر چک سستا ہے خالی لیکن کسا ہوتا ہے تشی اتفاقی تشی اتفاقی اتحادم ہوں تشی اتفاقی اتحاد ہوں دے در در پورا کافی دائی پل اتفاق کو کس دائی پاشو جوان دیر کس دائی پاشو جوان پہ اتفاقی اتحاد سے آخر خبر در تا کوئی تحریک مل گئی تا پل پشتونتا غوری نا ماویر کس دائی دے امیس پشتونتی ما سب دل خان بولے سائی ما ایسان شیرہ بولے سائی ما بل بل نوم دا استعمال آوے سائی پریر دا چھے تک جوان کی خوشول دیا وکی کہ امی کم خالپت چھے کی ہو پاشتین دا چھے خوشول بھی چھے پشتون خوشول وسطی دیکھ دے پا آرام بھی میش تحریک دا سے عام خلق نشی کم زورائی کاولائی دوا دوا نیم کلا سی کلا یو مومنٹ پکسر ووزی کلا یو خان پکسر ووزی کلا سپین خان کلا سردار ناظرین کلا دل آر سم رو ووزی چه دونی اشتے پاتا کی بیا پاتا انا کی چه چیرے ورکی خو تحریک موجود دی دا تحریک کو تر موجود دی یور لوس و تداس شد رای اون پاسو در اخوائی مدر